بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم ټیبل ته رالمه 19 اگست پرسنلایزیشن یا پرسنلایز نایټ شفت 18 PM دې کې به انشاءالله پرسنلایزیشن یا پرسنلایز وایو. ګورې ملګرو کله چې زه په ډیسکټاپ باندې رایټ کلیک وکړم نو ما دلته پرسنلایز لیکلی دی. دې ځای کې پرسنلایز په نوم باندې دی، خو چې کله تاسو کنټرول پینل ته راشئ دلته راسره پرسنلایزیشن په نوم باندې موجود دی، هماغه یو اپلیټ دی. پرسنلایزیشن باندې زه کلیک کوم نو ماته اتوماتیکلی پرسنلایزیشن وینډو په نظر راځي. چینج د ویژوالز اینڈ ساوندز آن یور کمپیوټر. دې ځای نه زه کولی شم چې تیم او همدارنګه وینډو کلر، ساوند او سکرین سیور د هر څه ورته سیټ کړم. دې کې ما سره مای تیمز دی، ایرو تیمز دی او بیسک ان های کنټرست تیم دی. راسره بیسک ان های کنټرست تیم ما سره داسې تیم دی. فار ایگزامپل ما دې باندې کلیک وکړو، دې ته وایي وینډوز 7 بیسک. دې تیم سره به ستا بیټرۍ هم زیات چارج کوي، یعنی دې سره تقریبا 10 منټه 15 منټه زیات چارج به کوي، خو ایرو تیم کې بیا دې په نسبت باندې دومره چارج نه کوي. ما دې باندې کلیک وینډوز 7 والا مې ته راغی، در سره بیسک دی، خو هر یو چې تور باندې اپلای کوي. فار ایگزامپل 7 دی ور باندې اپلای کوي، ارکیټیکچر دی ور باندې اپلای کوي، کیریکټرز دی ور باندې اپلای کوي، سینس دی ور باندې اپلای کوي، هر یو د ور باندې اپلای کوي. دې سره ټول سیستم ساوندونه هم بدلیږي. فار ایگزامپل زرن تر علامه دې کې ما یو څه غلط ولیکو، انټر، ګوره دې کې ماته به دا आवाज راکړي، خو که دا ورته علامه دا دې کې به ماته دا आवाज راکړي. صحیح ده کنه؟ همدغه شان کله چې تاسو سیستم اوپن کوئ، کله چې سیستم شټ ډاون وي او تاسو یې اوپن کړئ، هلته چې ماته کوم आवाज راکوي هغه اوازونه، همدغه شان بیټرۍ کې چې کله ماته وارننګ راکړي یا زه څه کنیکټ کوم ډسکنیکټ کوم، دا هر आवाज به دې سره بدلیږي. فار ایگزامپل دې باندې ما دا اپلای کو، دې سره به لاندې څه لیکلي دي ډیسکټاپ بیکګراوند. ډیسکټاپ بیکګراوند باندې که زه چېرته کلیک کړم دې کې به ما سره یو بله وینډو اوپن شي. پکچر لوکیشنز تا ته څه وایي چې دا کوم ځای کې پراته دي، تا ته وایي چې دا وینډوز ډیسکټاپ بیکګراوندز. دې باندې زه کلیک کوم، زه ورته وایم چې ما ته زما پکچر لایبرري راته راکړه. دا زما پکچر لایبرري ده. که ته ورباندې پرېښودل غواړې دې باندې به کلیک کړي، تا ته به اتوماتیکلی هغه ورباندې پرېښودلی شي. یا فار ایگزامپل دې باندې کلیک کړه، دا به راته پرېښودلی شي. خو که دا دې کلوز کړو نو اتوماتیکلی به خپل یو ته چینج شي، ځکه موږ سیف چینجز باندې کلیک ونه کړو. زه رالم پرسنلایز ته او په دې کې بیا ډیسکټاپ بیکګراوند ته رالم، دې کې رالم پکچر لایبرري ته. که دې کې فار ایگزامپل دا خوښ شو، دې باندې کلیک کړه، سیف چینجز باندې به ته کلیک کړې، دې به درته دا کار کوي. ټاپ ریټډ فوټوز یعنی های کوالټي والا چې کوم فوټوز دي هغه ماته راکړه، دې ماته راکړه دا های کوالټي والا. سولید کلرز دا صرف رنګونه دي، کوم رنګ دې خوښېږي هغه ورباندې اپلای کوه. زه فار ایگزامپل دا ورباندې اپلای کړه، چې کوم یو رنګ ستا خوښېږي هغه به ورباندې اتوماتیکلی اپلای کېږي. که براوز باندې کلیک کړم، که بیا زما د کمپیوټر په هر ځای کې فوټو وي، فولډر به ورته انتخاب کړي، تا ته به اتوماتیکلی په ډیسکټاپ باندې پرېښودلی شي. زه فار ایگزامپل ته ما سره په دې ځای کې دي، دا مې فار ایگزامپل واخیست، دا مې اوکې کړو، دا ما سره دنیا پکچرې راغلی، خو زه یې ما ته ورباندې دا پرېږده، هماغه یې ما ته پرېښود. صحیح ده که نه؟ بیا زه راځم پرسنلایزیشن ته، ډیسکټاپ بیکګراوند باندې بیا زه کلیک کوم، دې کې مې فار ایگزامپل دا یو دانه ورباندې پرېښود. پکچر پوزیشن را سره دلته موجود دی، فیل یې راولي، که فټ یې راولي، که سټریچ، که ټایل، که سینډر. دې دپاره به تاسو وړوکی پکچر انتخابوئ، وړې کوالټۍ والا چې تاسو ته ظاهره شي او تاسو ته ښکاره شي. زه راځم براوز ته، دې کې مې فار ایگزامپل دا ورته واخیستو، دا مې سیف چینجز باندې کلیک کړو. نو اوس که تاسو وګورئ دا راته فیل شوی دی، زما داسې نه دی په کار. زه به ډیسکټاپ بیکګراوند باندې کلیک کړم، زه دا راته فټ کړه، نو دې ته فټ وایي. یا زه فار ایگزامپل دا راته سټریچ کړه، داسې راته کشې کړه. ټایل باندې که مې کلیک کړو، ټایل معنا دا ده که سکرین باندې څو ځلې راتللی شي هغومرې راوله. سینټر معنا دا ده چې اوریجنل سایز یې راته راکړه. فیل کوې مه، مې کش کوه او مې سټریچ کوه. بله خبره ما سره څه شی ده، چینج پکچر ایوري. اوس خو ما سره یو انتخاب دی، زه به دې دپاره 2 یا 3 یا 4 انتخابوم،
خو 2 3 4 انتخابېدو دپاره به تاسو چی کوئ که فار ایگزامپل تاسو په دې باندې کلیک کوئ هغه انچیک شو تاسو به دې چیک باکس باندې کلیک کوئ دا به راوګورئ چیک باکس کې به کلیک وکړئ دلته به کلیک وکړئ دلته به کلیک وکړئ 4 دانې انتخاب شو زه ورته وایم چې 10 سیکنډه پس ماته هر یو چینج کوه خو یاد ساتئ چې دې آپشن نه به تاسو کلیک ایسته کوئ چې کله تاسو چارجر سره کنیکټ نه یاستئ دې نه به کلیک ایسته کوئ ځکه ګوره تا ته یې څه لیکلي when using battery power pass the slide show to save power خو یاد ساتئ چې کله تاسو دغه سلاید شو ورباندې پرېږدئ عکسونه چې بدلیږي را بدلیږي دا ستا بیټري چارج هم وهي ستا بیټري چارج هم دا کموي نو ګوره دلته چک لګېدلی دی چې کله بیټري استعمالیږي یعنی چارجر نه وي کنیکټ صرف بیټري د سیسټم ته لګېدلې ده لیپټاپ ته لګېدلې ده نو ته ماته بیا سلاید شو پاس که سلاید شو راته مه چینج کوه نو زه به دې نه کلیک ایسته کړمه ما دې نه کلیک ایسته کړ زه ورته وایم که زما بیټري مصرفېږي یا چارجر کنیکټ وي دواړو حالتو کې ته ماته سلاید شو چینج کوه یعنې دغه پکچر راته چینج کوه سیف چینجز باندې ما کلیک وکړو اوس به څنګه چل کېږي 10 سیکنډو کې به راته هر یو بدلیږي دا وګورئ تاسو چې 10 سیکنډه تېرېږي تاسو ته به 1 by 1 دا چینجېږي او را چینجېږي خو زه ورته وایم چې ماته دا فټ راکړه بس فټ یې راته راکړو سیف چینجز 10 سیکنډه پس ګوره تاسو ته به هر یو بدلیږي را بدلیږي صحیح ده که نه بیا رالم پرسنلایز ته ډیسکټاپ بیکګراوند باندې مې کلیک وکړو شفل کې که تاسو چیک ولګوئ دې معنا دا شوله چې اوس به تاسو ته پکچرې ګډې وډې بدلیږي لکه فار ایگزامپل اوله اخر نه دریم نه بیا اخر نه دریم دویم اول داسې ګډې وډې وي که شفل نه کلیک ایسته کوئ بیا به تاسو ته سیکوینس کې ځي اول نمبر بیا دویم بیا دریم بیا څلورم بیا اول دویم دریم څلورم صحیح ده شفل معنا دا ده سیف چینجز باندې مې کلیک وکړو دې نه پس ما سره څه شی دی وینډوز کلر باندې که زه چېرته کلیک وکړم زه کولی شم چې د ټایټل بار ټاسک بار او همدارنګه د مینیو دې رنګونه چینج کړم زه هم دې ته راته چینج کړم دغه ته راته کوم چې ستاسو خوښه وي هغه ته یې چینجولی شئ صحیح ده اوس ما سره ځکه ښکاري نه شاته بیکګراوند تور دی دې ته یې چینج کړه فار ایگزامپل دې ته یې چینج چې کوم یو ستاسو خوښه وي هغه باندې کلیک کړه بله خبره ما سره څه شی دلته انیبل ټرانسپیرنسي دې معنا دا ده که فار ایگزامپل اوس خو چې زه کله ټایټل بار داسې ودروم دې ټایټل نه شاته شیان ښکاري که نه ښکاري بلکل ښکاري زه هم داسې دې نه کېږي نو انیبل ټرانسپیرنسي نه به کلیک ایسته کړي اوس دې نه شاته شیان نه ښکاري د وینډو نه شاته هېڅ هم نه ښکاري که دې کلیک ولګئ اوس تاسو وګورئ دې نه شاته به هغه شیان ښکاري او دې نه به هم شاته ښکاري د همدا راته لږ سپین کا یا زه وایم چې د خپلې خوښې کلر برابروم شو کلر مکسر ته به راشي کوم کلر چې ستاسو خوښیږي هغه ورته اپلای کړئ سیف چینجز اتوماتیکلی تاسو ته کلر چینج شو او تاسو ته کلر جوړ شو صحیح شو بل ما سره ساوند دی خو ساوند به انشاءالله کنټرول پینل کې وایو دا خپل بیل اپلیټ دی دې کې به انشاءالله پوره انفارمیشن هغه ځای کې حاصلو سکرین سیور څنګه چې د نوم نه معلومیږي چې سکرین موږ ته سیف کوي فار ایگزامپل تاسو یو آفیس کې کار کوئ یا ارګنایزیشن کې کار کوئ نو سکرین سیور به تاسو په لیپټاپ یا کمپیوټر باندې پرېږدئ سکرین سیور باندې ما کلیک وکړو نو ګوره زه دلته کولی شم چې مختلف قسمه سکرین سیور دې باندې اپلای کړم 3D ټیکسچر باندې اپلای کا دا پریویو ورته واخله نو ماته به دغه شان پریویو راځي صحیح ده که نه دې یو فایده دا هم ده چې فار ایگزامپل تاسو په سیسټم کې کار روان کړی وي یو پروګرام مو اوپن کړی وي کارونه مو روان کړي وي او فار ایگزامپل تاسو سیسټم څخه جګیږئ بل څوک راځي فار ایگزامپل ستاسو سکرین ته ګوري ستاسو معلومات ډیټا مو ګوري د هغې پروټیکشن دپاره تاسو کولی شئ چې سکرین سیور باندې اپلای کړئ سیټینګ باندې به کلیک کړئ زم ټایم راته راوله ټایم هم ورته راوستلی شي فنټ ورته انتخاب کا فار ایگزامپل سایز ورته غټ کا سایز ورته وړوکی کا دا ور باندې اپلای کا او فار ایگزامپل سیسا راته واله په دې کې صحیح شوه های راته کا او دا راته لږ سلو کا صحیح شو ریزولوشن او دا مې ورته لږ سمال واخیسته دا مې اوکې کو او دا مې پریویو کو
نو اتوماتیکلی ماته هماغه چې کوم سیسا ورته ما اخیستی و، کوم ډیزاین مې ورته اخیستی و او کوم یو درجې باندې ریزولوشن او دا مې ورته اخیستی و هغه ماته اتوماتیکلی واخیست. یا زه ورته وایم فار ایگزامپل ریزولوشن دې راته لو کا، دا مې اوکې باندې کلیک کړه، پریویو باندې مې کلیک کړو، ګور هغه ریزولوشن والا چې کوم ایریا وه هغه مې ورته وړه کړله. صحیح شوه، یعنې اوس ډېر کم جګېږي او کم ټیټېږي. بیا زه راځم سیټینګ ته، زه ورته وایم فار ایگزامپل روټیشن سپیډ لیک راته فاسټ کوه، دا مې ورباندې کلیک کړه، پریویو مې ورته واخیسته، نو ګوره ډېر زر به دا کېږي. او سیټینګز ته راغلم فار ایگزامپل زه یم دا راته لږ وړوکی که سمال به هم راته کي، سولید کلر ورباندې اپلای کا، سولید کلر کسټم کلر، بس ما سولید ورته واخیسته، دا مې اوکې که سولید خو خپله هم سولید دی. صحیح شوه، زه یم سولید راته ما اخله، کسټم کلر ته زه انتخاب وم، چوز کلر ته به راشي، ریډ مې ورته واخیسته، دا مې اوکې کړه، دا مې اوکې کړه، نو اټومیټیکلي ماته هغه ریډ کلر راته واخیسته. بیا سیټینګ ته راغلم، ټیکسچر ورباندې اپلای کړه، اوکې مې ورباندې کلیک کړه، پریویو مې واخیسته، دغه ته ټیکسچر ویلی شي، ټیکسچر ورباندې اپلای کړه. خو یاد ساتئ بي ام پي نه تاسو هم ټیکسچر جوړولی شئ. زه راغلم ایم ایس پینټ ته، دا مې ورته جوړ کړو، دا مې سیف کړو. خو یاد ساتئ دې کې به تاسو بي ام پي یلی. دا به اوکې کړم، اوس تاسو ورته وګورئ، ماته هماغه اټومیټیکلي راته واخیست. صحیح ده. اوس به راشو سیټینګز ته، چوز یس اوکې، تاسو اوس وګورئ نو هماغه ورباندې اپلای شو کوم ورته ما اخیستی. صحیح ده که نه. بیا زه راغلم فار ایگزامپل د ریفلیکشنز داسې انعکاس غوندې د کوي، پریویو باندې مې کلیک کړه، تاسو ورته وګورئ او ټیکسچر ورته واله دې نه به کلیک ایسته کړې، دا مې اوکې کړه، دا مې پریویو کړه، تاسو اوس ورته وګورئ دا مخامخ چې کله راشي نو دې ته ریفلیکشن وي. صحیح ده. شو سپیکولر هایلایټس، که دې نه مې کلیک ایسته کړو، دا مې فار ایگزامپل ورته نن واخیسته، ګورئ ورته دا مې اوکې کړه، تاسو پریویو ته وګورئ. صحیح شو، زه یم فار ایگزامپل دا سپیکولر هایلایټ ورنه ایسته کړه، دا مې اوکې کړه، دا مې پریویو کړو، تاسو ورته اوس وګورئ اوس به را داسې شو کېږي. صحیح ده که نه. یا زه ورته یم راته ویله شو سپیکولر هایلایټس، دا مې اوکې کړه، دا مې پریویو کړو، تاسو ته په نظر باندې ښکاري چې داسې روښانه غوندې دی. هیله کوم چې په دې باندې پوه شوي یاست. تاسو کولی شئ چې خپل نیم هم ورته دلته ولیکئ. دا مې اوکې کړه، دا مې پریویو ورته واخیستله، نو اټومیټیکلي ماته هغه راغی. بله خبره ما سره په دې کې څه شی ده، اویسټ انټي وایرس، دا موږ انټي وایرس سافټویر انسټال کړی دی، هغې باره کې دا راته راځي، پریویو باندې مې کلیک کړه. صحیح ده، خو دا به تاسو سره نه وي. بلینک راوستل غواړئ، بلینک خالی به راته راشي، ببلس راوستل غواړئ، ببلس به راته راشي، دا شان ببلس وي. بیا هر یو خپل سیټینګ لري، خو بعضو سره سیټینګز هم نه وي. لکه سیټینګز باندې زه کلیک کوم، دې آپشن نشته. مایسټیفای دې سیټینګ ته راځم، دې هم نشته دی. دا پریویو باندې کلیک کوم، دې ته مایسټیفای ویلی شي. فوټوز باندې مې کلیک، دا ماته فوټوز راولي، په ایرو کیس باندې زه بدلولی هم شم. صحیح ده که نه. دی بیا سیټینګز ما سره دلته موجود دي، زه یم فرسټ دی راته بدلیږي، شفل پکچر مطلب ګډ وډ دی راته بدلیږي. که فار ایگزامپل د خپلې خوښې راولئ، براوز باندې به کلیک کوئ، دا مې سیف کلیک کړه، پریویو مې ورته واخیسته، خپله به راته بدلیږي خو فاسټ. صحیح ده که نه. سکیپ مې پریس کړه. ریبن راوستل غواړئ، دغه موږ سره ریبن دي. بیا دې کې را سره څه شی دي لاندې، ویټ 1 منټ. دې معنا دا ده که فار ایگزامپل زه سیسټم 1 منټ یوز نه کړمه، 1 منټ سیسټم ته لاس ور نه وړمه، نو ماته به اټومیټیکلي څنګه شي، پریویو به ورباندې راشي. بل اپشن څه شی دی، آن ریزیوم ډسپلی لوګو آن سکرین. دې معنا دا ده که فار ایگزامپل زه دې کې چیک ولګوم او 1 منټ سیسټم یوز نه کړم، نو زما سیسټم باندې به سکرین سیور راشي چې هر یو ورباندې ما اپلای کړی وي. بیا چې کله زه موس موو کړم یا یو کی پریس کړم، نو ما نه به پاسورډ غواړي. آن ریزیوم ډسپلی لوګو آن سکرین معنا دا ده
چې ما نه پاسورډ غواړي. دا مې اپلای کړ، دا مې اوکې کړ. د پرسنلایز ته رالم. دا موږ سره سکرین سیور مور باندې کوم اپلای کړ؟ ریبنز. وینډوز کلر کوم دی؟ سکای دی. ډیسکټاپ بیک ګراوند کوم دی؟ هارمونی. صحیح ده کنه؟ زه راځم وینډوز کلاسیک دغه ته ویلی شي 98 والا. های کنټراست مې واخیستو. فار ایگزامپل سترګو باندې د سپینه رڼا بده لګیږي نو دا ورته والا، یا فار ایگزامپل دا ورته واخله، یا فار ایگزامپل دا ورته واخله. صحیح ده کنه؟ زمنا وینډوز 7 راته راک. به دې کې ما سره کنټرول پینل هم دې کې دې باندې مې کلیک ک کنټرول پینل هم ته مې موزي چینج ډیسکټاپ آیکن باندې زه کلیک کوم ماته دا راځي. کله چې زه وینډوز انسټال کما او اول ځل باندې لوګون شم نو دې ځکه ماته د یوزر فایلز، کمپیوټر، نیټورک او کنټرول پینل دا ماته نه راځي، دا ماته نشو کیږي. صحیح شو؟ هغه ځکه چې دلته چیکونه نه وی لګیدلی. فار ایگزامپل دې ځنه چې چیکونه ایسته کما اپلای کلیک کما نو ماته دا شان راځي، دا سي ماته وي. صحیح شو؟ دمن دا ټول راته شو کا، ټول کې به چیکونه ولګي اپلای به کلیک کې تاسو به ټول 1 بای 1 شو شي. که یو آیکن چینج کې دې باندې به کلیک کی، چینج آیکن باندې به کلیک کی، کوم آیکن ورته غواړي اپلای کی زمدار باندې اپلای کا، دا مې اوکې ک، دا مې اپلای ک، ماته به اتوماتیکلی کمپیوټر د موبایل آیکن واخلي. یوزر فولډر چینج فار ایگزامپل چینج باندې کلیک کا، دا راته فار ایگزامپل والا، دا راته فار ایگزامپل والا چې کوم مخه هغه باندې به کلیک کوي اپلای ورته اخلي. نیټورک چینج کولای شي. ریسایکل بین فل، ریسایکل بین امټي. کو فار ایگزامپل زه یو څه ډیلیټ کما، فایل یا فولډر یا هر څه چې هغه ډیلیټ کما ریسایکل بین ته ځي. چې کله ریسایکل بین ته سلاړ شي، ریسایکل بین دی کوم آیکن ځان ته غوړه کی، زم ریسایکل بین دی هغه وخت کې دا غوړه کی چې یعنی مواد شته دا دی غوړه کی. اوکې. او چې کله تشوي دا دی به واخلي. صحیح ده کنه؟ لای اوس خو پکې څه شته دی باندې مې رائټ کلیک کو، ام ټي ریسایکل بین می واغسته، یس مې کلیک کو نو ګوره ورته دیم دا هم راته استکا ګوره وس تاسو شو. بل خبره چې ډیره مهمه خبره ده، ریسټور ډیفالت. دیم دا خپل حالت ته راول، ریسټور ډیفالت ورته ولې دا هم خپل حالت ته راول، دا هم خپل حالت ته راول، دا هم خپل حالت ته راول. یو بل اپشن چې ډیر مهم اپشن دی، ډیر څوک باندې پويږي هم نه، allow themes to change desktop icons. For example دې ته ما دا آیکن چینج کوم، دا مې ورته فار ایگزامپل واغیستو، دې ته مې فار ایگزامپل دا واغیست، اپلای او اوکې. دا خو راته چینج شو کنه. خو که اوس دا تیم زه چینج کما، تیم ما چینج کو نو دا آیکن به هم راته چینج کیږي. صحیح ده؟ دغه آیکنز به هم راته چینج کیږي. ګوره ورته دا ما ورته واغیست، راته چینج شو که چینج نشو. خو که اوس هماغه انسیف والا واخلم واپس به راته راشي. زمدار ته سیف هم کا، سیف تیم باندې به کلیک کړئ، تاسو ته نیم هم ورکولی شئ. فار ایگزامپل دا مې نیم ورته ورک، ما سره مای تیم په نوم باندې چینج شو. که تاسو آنلاین کتل غواړئ آنلاین هم کتلی شئ. زه بیا رالم چینج ډیسکټاپ آیکنز ته، دلته ورته څه وایم allow theme to change desktop icons. دې نه کلیک ایسته کا، دا اوکې کا. اوس که کوم تیم ورمنې تاسو اپلای کوئ نو تاسو ته به هغه آیکنز نه چینج کیږي. دا مې فار ایگزامپل ورته واغیسته، دا مې فار ایگزامپل ورته واغیسته. هر یو تیم چې تاسو ورمنې اپلای کوئ تاسو ته به هغه نه چینج کیږي. زم چینج کیږي دی بس کلیک اوکې، دا ورباندې والا. صحیح ده؟ او مای تیم کې دی واغیسته، مای تیم سره هماغه خپل آیکنز موجود. دا موږ سره چینج ډیسکټاپ آیکنز. چینج ماوس پوینټر دا مو هم ویلی دي ماوس کې. چینج یور اکاونټ پکچر، اکاونټ پکچر مو هم ویلی، پرون مو ویلی اکاونټ پکچر بدلولی شو. ډسپلی دا مو هم ویلی دی. ټاسک بار ان سٹارټ مینیو دا مو ټاسک بار ان سٹارټ مینیو کې ویلی دا. ټاسک بار پراپرټي مو چې کله ویلی. ایز اف اکسس سنټر دا مو پوره 3 پارټونو کې ویلی دی. صحیح ده کنه؟ هیله کوم چې په دې باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره پرسنلایزیشن ان شاء الله نور ویډیوګانو کې به نور اپډیټس هم وایو.